Assalamu alaikum. په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 3.3 کوېسچن نمبر 5 سالو کوو او کوېسچن نمبر 5 دا وایي چې A ډایرکټلی چینج کیږي ویری کیږي جاینټلی B او C سره. نو د دې ګیون موږ سره څه راغله چې ګیون A varies giantly is B and cubed B cubed and C. B cubed مطلب دا شو او C دا شو. ټیک ده. بیا وایي چې if A is equal to 36 when B is equal to 4 and C is equal to 6 دا given information دي څه دپاره راکړي چې K معلوم کړو. ټیک ده. او بیا معلوموي چې کله B 2 او C 14 نو A معلوم کړئ. حاجی نو دا زه داسې لیکلی شم چې A is equal to some constant time B cube and C. ټیک ده جی. اوس دا کانسټنټ معلومولو لپاره به موږ دا ویلي واچو چې دا کومې given دي. نو دلته کې زه لیکم چې put A is equal to 36, B is equal to 4, C is equal to 6 and equation 1 دې کې به واچو. د څه دپاره دا معلومو دا چې ما کې معلوم کړو. ټیک ده. نو A په ځای به دلته 36 ولیکم is equal to کې په خپل ځای او B په ځای به زه ولیکم 4 په دې باندې کیوب دی او بیا د C په ځای 6. ټیک ده جی. نو ګورئ 4 کیوب مطلب دی 4 ملټیپلای 4 ملټیپلای 4 نو 4 4 16 او 16 4 64 نو دې نه راځي 64. ها دلته کې به زه اوس د دې 4 کیوب په ځای 64 ولیکم. نو 336 په خپل ځای کې او په خپل ځای د دې 4 په ځای به زه 36 ولیکم او دا 6 سره ملټیپلیکیشن کې دی. ټیک دی جی. یا دا 36 خو دا نه راځي دا 64 راځي. دا زه میټاو کوم 64 64 multiply 6 ها اوس به both side divide both sides by پس به divide کو 64 multiply 6 ها نو 36 divided by 64 multiply 6 is equal to k 64 multiply 6 divided by 64 multiply 6 نو دا به cancel شي او k به موږ سره راشي k به موږ سره څه راشي چې k is equal to 36 ګوره چې کې 36 او دا چې په چې ډیوایډ کو کنه نو 36 divided by 64 دا به موږ په 2 دا دواړه ډیوایډ کولی شو 3 دونه چې او 32 دونه 64 نو د دې مطلب دا دی چې د k کومه ویلیو راشي هغه به 3 divided by 32 ها د k ویلیو موږ معلومه کړه دا موږ واچو put in equation 1 په 1 نمبر equation کې واچو دې کې نو a به موږ سره راشي 3 divided by 32 b square b cube ځکه چې 3 دی c او دې له به موږ نوم ورکو دا equation نمبر موږ سره رالو a ها اوس به څه کوو چې a معلومو په کوم یو ځای کې معلومو چې کله b 2 او c موږ سره 14 نو موږ به دلته ولیکو چې a is equal to 3 divided by 32 b په ځای 2 سکویر نه دی کیوب دی ځکه چې b باندې کیوب دی نو دلته به 2 باندې کیوب راشي او c په ځای دی 14 ګورئ دا موږ کوم ځای نه ولیکل دا موږ سره ګیونو ده چې دا شیزونه پکې پټ کې یو دا دی یو دا دی ټیک ده نو a به موږ سره راشي 3 divided by 32 په خپل ځای دا چې کوم 2 to the power 3 دی نو دا 2 to the power 3 نه به 8 راشي او ملټیپلای 14 ها ګورئ 8.32 دا به دلته کې شي او a is equal to 3 او دا چې ملټیپلای کې 14 42 divided by 4 ګورئ دا په 2 باندې بیا ډیوایډ کېږي 2 باندې چې ډیوایډ کې دینه به راشي 21 دینه به راشي 2 نو a is equal to 21 divided by 2 او a تاسو داسې هم لیکلی شئ چې a is equal to 10.2
5. بله کې موږ پوینټ والا ویلیو یوز کړی او دې کې موږ فرکشن والا یوز کړه.